نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين صدق الله العظيم سورة الأعراف 3 अध्यायम नंबर आयत وإلى ثمود او من اولگو سمودیانو تا اخاهم رورد دوی صالحا صالح علیہ السلام قال اوی صالح علیہ السلام یا قوم اعبدوا الله اے قوم زما تاس عبادت یو الله او کئی مالکم نشتستاسو د پارا من الہ غیره بل معبود سوا د الله نا نشتستاز د پارا سوک بل معبود غیرو د الله نا علاوه قد جاءتكم بينة من ربكم پتاقی سر راغلی تاسو تا بینة واضح معجزات او نقید الله د وحدانیت من ربكم ستاسو د رب د طرفنا هذه ناقه قد جاءتكم پتاقی سر راغلی تاسو تا
بینۃ واضحه نخ معجزه او دلیل د الله د وحدانیت من ربکم استاسو د رب د طرفنا. هذه ناقة الله دا نخا دا معجزه چې دا اوخه د الله پاک د لکم استاسو د پارا آیتن یو نخا د الله د یو والی. فذروها پس پریږدي تاسو دا اوخه تاکل فی ارض الله چې دا سریږي خوراکي پزمکه د الله پاک کې. ولا تمسوها او تاسو ممسکوي دی اوخه لرا بسوء په ضرر سرا. فیاخذکم ورن ابنسی تاسو عذاب علیم عذاب درناک. وذکروا تاسو یاد کئ اذ جعلکم خلفاء من بعد عاد کله چې وګرځول الله پاک تاسو خلیفاګان من بعد عاد پس د هلاکېدو د قوم د عادیانو. وبوأکم فی الارض او آباد کړي الله پاک تاسو پزمکه کې. تتخذون من سهولها چې تاسو جوړوي د دې د اموار ازمکنا قصورا محلات. وتنحتون الجبال بیوتا او تاسو تراشی غرونا بیوتن د کورونو د پارا. فذکروا آلاء الله پس تاسو یاد کی نعمتونه د الله پاک. ولا تعثوا فی الارض مفسدین او تاسو مگر جی پزمکه کی مفسدین فساد کوونکی. قال الملأ الذين استكبروا وی سردارانو غټایټو او کسانو استکبروا چغی متکبرو من قومی د قوم د صالح علیہ السلام نا. للذین کسانو تا استضعفوا چغی کمزوری گنلی شو. لمن هغه چات آمن چغی ایمان نوړو منهم د دوینا. اتعلمون تاسو دا خیال کوي تاسو پیږئ ان صالحا یقینا صالح علیہ السلام مرسلون دارا لېږل شوي دي من ربي د خپل رب د طرفنا. قالو دی وته ویل انا بما ارسل به مؤمنون یقینا من پاغه څه باندې چې پاغه باندې دی را لېږل شوي دي مؤمنون من ایمان راوړونکي. قال الذين استكبروا او ویلې کسانو چې غیزان لوی ګڼه متکبر او سرکشو. انا بالذي یقینا منګ چیو بالذي پاغ دین باندې آمنتم به چې تاسو پاغه باندې ایمان نوړې دي کافرون منګ په انکار کوونکیو. فاقر الناقه پس دوی زخمی کړه د اوخاده صالح علیہ السلام. وعتوا عن امر ربهم او دوی سرکشو کړه د امر د خپل رب. وقالو دوی اوی یا صالح اے صالح علیہ السلام ایتنا بما تعدنا تمنگ ترا ولا عذاب چې تی منگ سره وعده کې. ان كنت من المرسلین کچریت د پیغمبرانو نری کته حقیقت کی پیغمبر. فاخذتهم الرجفه پس اونول دوی لر عذاب په صورت د زلزلې کې. فاصبحوا فی دارهم جاثمین پس دی اگرجیدل پخپلو کورونو کې جاثمین پر مخ مړ پراتو. فتولى عنهم پس مخوالو صالح علیہ السلام د دوینو. وقالو دوتو فرمایل یا قوم زما لقد ابلغتكم رسالة ربی فتاقی سرما او رسو تاسو تا رسالة ربی پیغام د خپل رب. ونصحت لكم او ما نصیحتو کو تاسو تا ولكن لا تحبون الناصحين لیکن تاسو نخوه خوی نصیحت کوونکی خلق. ولوط نو منگلی گلو لوط علیہ السلام اذ قال لقومی کل چه دو خپل قوم تا اتأتون الفاحشتا آیتاسو راتلل کوي یو د بی حیاي یو بدکار تا. ما سبقکم جوړان دیوالن لکړستاسو نا بها په د بی حیاي باندې من احد هجا من العالمین د مخلوقاتنا. انکم یقینا تاسو لتأتون الرجال تاسو راتل کوي نارینو تشهوتا پشهوت سرا من دون النساء سوا د خپل بیبیانونا. بل انتم قوم مسرفون بلکې تاسو یو قوم زیاتی کوونکی د حد نه تیریدونکی. وما کان جواب قومه او نو جواب د قوم د لوط علیہ السلام الا ان قالوا مگر دا چې دوی اوی اخرجوهم من قريتكم تاسو باسی دوی لرا د دوی من قريتكم ستاسو د کلینا. انهم یقینا دوی چې دی اناس داس خلق دی یتطهرون چې دی
پاکیزگی حاصلوي. فانجیناه واهله پس موږ نجات ورکړو لوط علیہ السلام او د اهل ته، الا امراته مگر د بیبي تنا ځکه چې هغه کافره وه، کانت ودا من الغابرین درستو پاتې کېدونکو هلاکېدونکو نه. وامطرنا علیهم مطرا او موږ راورو په دوی باندې په ورولو سره باران د کاڼو. فانظر پستو ګورا کیف کان عاقبت المجرمین سرنګ انجام د مجرمانو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.